السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټلی ګلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته مو بیا دوباره لایو رولو د خپل پارت 2 کلیپ سره د نه مخکې پارت 1 کلیپ کې تقریبا 50 منټ مو ریکارډینګ وکړو او نن زه موجود یم د جمعې مبارک ریز دا او تاریخ ته تقریبا 17 مئی 2019 ټیم تقریبا 15 بجې ټیم ده او په دې مکازه په شاکوټ مقبره کې موجود یم د خیر سره تاسو په کې دا ریکارډینګ کوو او موږ سره اوسې د خیر سره کمپلیټ ویډیو د کوو ریکارډینګ یو کلیپ مو 50 منټ کو دا بوز بل کو او نن د خیر سره مو 12 روزه ده او تاریخ خود ده بکه مو یو شیلو دا اوس چې کوم ده زوی لاړم صبدر خان ول منور خان ریټایرډ ډی اس پی تاریخ وفات 1990 16 مئی دا دی هغه قبر ده الله پاک ته وبښي دې کې ډیر قبرونه باندې نومې نشته ده او ډیرو باندې چې نومې شته نو هغه ته مو شیو زوج اول منور خان ڈی ایس پی دا دی هغه قبر ده الله دی وبښي او ملګری پکې رو رو جوائن دي سلامونه کوي شیر سلام پکې سلام کوي دا قبر نو ما په باندې هغه سایر تا ده حوالی ده نور اسلام گل اسلام ده هغه قبر ده الله دی وبښي دی باندې اوس نو ما نشته ده مو پیچان نه کیږي چې دا چا قبر ده په دغه باندې نشته ده زوج محمد آیات دیغی قبر دے دغا محمد آیات خان ول حاجی محمد انور خان دیغی قبر دے اللہ دی وبښي او دو چکم دے سید عمر خان خټک ول محمد عمر خان دیغی قبر دے او دی بونی دو اغا نشته محمد عمر خان دیغی قبر دے اللہ دی وبښي اپلا چکم دے حاجی تاج محمد خان خټک انجینئر دا دیغی قبر دے د پلاجی کوم نه دا ګل عمر ولد محمد عمر د هغه قبر دی والد محترم زید عمر اختر عمر فضل عمر اسلام عمر الله دی وبښي محمد فاروق ولد صبدر خان ها دغه چې کوم نه حاجی میر بشر خان خټک ډیپټی سپرنٹینډنٹ کسٹم اینڈ ایکسایز ول میر ادر خان خټک د هغه قبر دی الله دی وبښي او زوجا حاجی تاج محمد دا دی هغه قبر دی الله دی وبښي ملګری جوین شو زوجا خیل زمیر خټک دغه دی هغه قبر دی حاجی عطا الله خان ول منور خان محله ټټار خیل دا دی هغه قبر دی الله دی وبښي لوخ مې وي محمد فاروق ول صبدر حاجی عطا الله خان هغه چې کوم دی نو دواګو دی نوشاد روب خټک او امجد روب او ارشد الله والد محترم دی هغه حاجی جان محمد زوج صاحب مرحوم حاجی جان محمد خټک دی هغه قبر دی الله دی وبښي خپل چې کوم دی زوج ګل عمر محله ټټار خیل والد صاحب زید عمر اختر عمر فضل عمر اسلام عمر دو زوج صاحب سید عمر دی هغه قبر دی الله دی وبښي هغه چې کوم دی حاجی ضیاء الله خان حاجی صاحب ضیاء الله خان د هغه قبر دی الله دی وبښي حاجی شوکت الله خان دا د هغه قبر دی ورسره چې کوم دی دی پله چې کوم دی ثناء الله خان ول محمد اسلم خان دغه پله دا ډېر چې کوم دی دا اوس پاته نه لګي قبرونه دي که صحیح صاحب دی نه ویلې چې ډېر خلک هسې لکه هغه وکړي که نه قبر دې پوره ځې او نه کې ګیر کې اول نه دی باندې د اینې ډېرو قبرونو باندې نامې نشته والد محمد رفیق هغې قبر دی زردالله وایف او حاجی محمد رفیق د هغې قبر دی اپله چې کوم دی حاجی منور خان ڈی ایس پی د هغې قبر دی چیرمین یونین کونسل شاکوټ حاجی جان محمد ول محمد انور ٹھیکدار د هغې قبر دی الله دی وبښي محمد شفیع الله خان ول بابو ورسلا خان رضا الله خان او ها دغه چې کوم دی والد صاحب شیردر خان خټک شیردر خان خټک دی والد محترمه ده او والد خان میر حیدر خان دا دی هغه والد صاحب ده خان میر حیدر خان خټک دا دی هغه قبر ده بس الله پاک دې ټول چې څومره وفات شوي خلک دي په دې مقبره کې دي الله دې وبښي بابو ورسلا خان دغه هغې قبر دی
مخکې به سودی خیر سره او مزید مخکې ویډیو درته کوو. دو سایډ قبرونه پاتې دي او کوم چې مویا سٹراٹ قبرونه شروع شي محله ټټار خیل نه هغې سار نه تقریبا تر دې ساره پورې کوریج مو پکې وکړو. 50 منټ ریکارډنګ دی اوس به دې پلمې مویا ډېر محله ټټار خیل کوټلی ګلان خلک چې څومره وفات شوي یا دلته کې زیات تر دي هغې کې ویرسو ټول ورته دوا کوي. ویډیو شیر کوي نورو ملګرو سره. څوک چې د ویډیو ګوري چې وی ګوري او د بوټي پکې ډېر ستر شوي دي ځنګلي دي چا ونه کې ځوان ته پکې لاره ګورو. زوجا همت خان دې پله بوزو او په لارې ته بوزو. زوجا وزیر محمد الله دې وبښي چې کومو نومې څرګند لیدل چې یوه مویا خلو چې کومې نومې نشي لیدلی نو هغه بیا بخښنه غواړو. زوجا حاجي اسماعیل خان والد محترمه مشتاق حسین سجاد حسین د هغې قبر دی. حاجي سید محمد د هغې قبر دی الله دې وبښي. میر اختر خان خټک ول کاله خان د هغې قبر دی الله دې وبښي. میر اختر خان دا چې کوم دی نو شیر اسلام خان. شیر اسلام خان ول حاجی میر اسلام خان تاریخ وفات 21/10/2018 براز اتوار په انگلینڈ کې وفات شوی. والله دې شیر اسلام رو رو بشي. زوجه صاحبه حاجی میر اسلام خان 13/10/2018 براز جمعه مبارک دا د هغې قبر دی الله دې ورته په بهترو جنتونو کې ځای ورکړي. زوجه اول اومد خان د هغې قبر دی ورسره اپله چې کوم دی اومد خان دا د هغې قبر دی. دپله حاجی حاجی صاحب موسادارو به قبر دی الله دې وبښي. دا ټول چې کوم دی دغه محمد ارشاد حسین ول شوکت حسین دا چې کوم دی نو د هغې قبر دی. موږ د حاجي صاحب شیر محمد کا منسی نو دا د هغې قبر دی محمد ارشاد حسین. زوجا حاجی حسین خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي. علی زمان دا جوینټ شو. علی زمان دا موږ طرف نه ډېر دوا سلامونه. وزر خان ول حاجی عباس خان دا د هغې قبر دی. علی زمان دا یو کلپ مې در سینډ کړی دی پارټ ون هغه یوټیوب ته اپلوډ کا. دا پارټ ټو کلپ دی. امام حسین ول حسین خان محله تتار خیل دا د هغې قبر دی. د پله چې کوم دی حاجی شیرباز خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي. نو په دې باندې یا نامې نشته په دې قبرونو باندې تاړې وغیره نشته دی. بس دا ټول چې څومره دلته کې وفات شوي خلک دي ټول ورته مغفرت دعا کوي. د پله بروشو زوجا اکبر علي دا د هغې قبر دی ورسره چې کوم دی نو د پله دا اوس زیات تر دلته کې چې کوم مویا محله ټټار خیل خلک دي دا مویا د ډله کورونو زیات تر دلته کې دي. سینور خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي. زوجه اول کیبت خان هغې قبر دی. مخکې چې کوم دی نور احمد خان مسافر بابا دا د هغې قبر دی. دغه لال بادشاه مرحوم لال بادشاه ول خان بادشاه دا د هغې قبر دی الله پاک دې وبښي. ورسره اپله چې کوم دی نو د ظهور کا قبر دی غالبا بالکل ظهور احمد ول باتور خان دا د هغې قبر دی. او ورسره دې پله چې کوم دی دو والدای خان بادشاه منظور خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي. والد خان بادشاہ منظور خان نمتو خان باتور خان پالتو خان د هغې قبر دی. نامې ته نړنګې شوي نو ځکه پکې لږ زه ټیم اخلم. نمتو خان د هغې قبر دی په غالبا په برمنګهم کې وفات شوی و. دې پله چې کوم دی دا اوچت قبر چې وینې دا مویا د منصوب کا قبر دی الله پاک دې وبښي. ول د منظور خان د منصوب کا قبر دی ګنډیریا په ویلاړ دی ټول ورته دواګانې کوي. زوجا نامتو خان الله دې وبښي. او منظور خان ول د شیر بادشاه
غوادي دي غفور خان منصوب خان منتظر خان انتظار خان ذوالفقار خان مختار خان اپلا چې کوم دنه زوجا صاحب پالتو خان الله پاک دیو بشي الله پاک دیو سره به تر وینې کیږي ویږي او دې کې دوه قبر پاتې دي چې په دې باندې چانو مالي کړی دا زوجا زوجا منظور خان زوجا صاحب منظور خان دا دی هغه قبر دا یو تور قبر دی چې دا یې باندې چانو مالي کړی ویډیو کوالټي پلیز اپډیټ کی دا امجدلی ول نام تو خان دا دی هغه قبر دی الله دی وبښي الکا تایرا پارٹ 1 کلپ می کړه ده یوټیوب کې قتل شي په مو په اکاؤنٹ دی فیسبوک کې قتل شي شترونو قبرونه می په پارٹ 1 کلپ کې ریکارډ کړی دي 50 منټ ریکارډینګ شوی ده یی کې پلیز وی ګور باتور خان ول شیر بادشاہ خان بادشاہ ول شیر بادشاہ دو قبر ټیکا دار پالتو خان پالتو خان او با قبر دی الله پاک دی وبښي الله دې ورته په جنت الفردوس کې دی ویږي زوجه خان بادشاہ والد صاحب لال بادشاہ سید بادشاہ دا دی هغه قبر دی لیٹ بہادر خان فادر آف شیر بادشاہ خان دا دی هغه قبر دی ہاں بس ویڈیو نور ملګرو سره هم شیر کوي چې نور څوک دا کوریج ګوري مو یا لایف چې وی ګوري او دې کې دا سید علی شاہ ول دې نام تو خان دا دی هغه قبر دی بل چې کوم دی زوج زرداد خان دا دی هغه قبر دی زوج زرداد خان دا مو یا پرښتہ کې می ترور کیږي دا کتو ستو یو چی آی تھنک دی باندې می ډیټ لیکلې وی تاریخ وفات 30 جون 2006 مو کتو فراز جمعه کوم چی دی بشکول خوړونو خوړو ته 15 پاک کسون پا ګوډی کیږي کوم دی چې اوچت کړیو دیم پاری کیو مالا دیو بشی تحصیل خان ولد ایثار خان مرحوم ایثار خان اپلا چی کوم دی نواب خان دی گسی دی گلی بگوندی ورسر اپلا ریمان اختر حاشم خان ولد ایثار خان چیف وارنٹ آفیسر ریٹائر زوجا باتور خان دی اغی کابر دی اللہ دیو بشی ویڈیو شیئر کویل جم نور و ملگر سر چی نور کریولای موینی مرحوم جرنیل خان اپلا زوجا جرنیل خان اپلا ورسر زوجا ایثار خان بازید خان ټیم له ځکه زیات هغه کوو چې بس مانځه ته ټیم نږدې کیږي مازدیګر نو زر زر ریکارډینګ کوو چې بیا مانځه ته لوړ شو شهید محمد کامران دوم په هغه خواړ په هغه کې چې کوم دی نو خواړ وړې اوبو 2006 کې 30 جون باندې دا ورسره غالبا دغه بله خور ده او ورسره بله هم ده تقریبا د والد محترم هم وه زوج وزیر بادشاہ دا بالکل لگا رہے دو اور سرا جی کم نے دو سویر علی بالکل جی دو یو دو درے سالور کا سون دو یو آغا پینزا کا سون دو اخوار اوبو چی وڑی اوپر 2006 کی نو دیر افسوسنا کا واقعہ شوی ہوا بس اللہ دیو بشی زوج حاشم خان اللہ پاکتے ہو بشی دیپلا جی کم نے نثار گل ول حاجی اکبر گل دا دی هغه قبر دی نثار گل دغه دی انگل کا قبر دی نواب گل عرف انگل والد محترم ظفر عباس او صبدر عباس دی هغه قبر دی زوج محمد اکرم ها دا جی کوم نه دا دی مو یا حاجی اکبر گل کا اکبر گل کا قبر دی الله دی وبشي الله دې ورته جنت الفردوس کې زیوی کې اپلا چې کوم دی میرزا ګل او باده والد محترم دی انگل کا دی او دی موزن ګل کا دی او سید بر ګل کا دی رشید خان ول نواب مرحوم دختر محمد رشید خان او اپلا چې کوم دی زوج وار ګل دا دی هغه قبر دی نو بس دا ویډیو مو ته وکړه امید ساتو چې دا تاسو به ټول دې ته دواګانې کوي زوج واجد علی شاه دا دی هغه قبر دی الله دې وبښي مخکې سو شاکوټ مقبره کې و په دې موږه دیپلا به دې ګیټ ته ننوځو به بیا به ډایرک سو همت خان
مولانا معظم الدین زوجا صاحب مولانا معظم الدین دی هغه کابر الله دی وشي ډاکټر صاحب مو یې میراج محمد هغه هم جوائن شو ډاکټر صاحب سٹارټ کې تاسو سایت ته ویډیو سٹارټ مې هغه زینا خسته ویډیو چې باندې شي به وی ګوري زوجا حاجی یوسف خان محله شادرخیل دا دی هغه کابر دی حاجی یوسف خان والکیمت خان محله شادرخیل هغه کابر دی نن دی جمعه مبارک رضوان زکر رول ما مزا مقبره کې بده پلیز لایف کې کال ما کوي کنه را لوکمان علی ولامجد علی والد صاحب همت خان محله شادرخیل همت خان محله شادرخیل لایف کې کال ما کوي ویډیو بندي جی بیا کنه را خواجه محمد دا دی هغه کابر دی دی کابر مونږ اوس پاته نه لګی چې دوی چا دی لایف کې پلیز کال ما کوي خو مخکې مې ته بار بار ویلي تاسو کال کوي نو بیا ویډیو باندې شي اوس ما ته لګی دی ویډیو اپډیټ روکې څنګه کوالټی څنګه ده ایلر حسین ټول جوین شو شان الدین از واچنګ ټولو ته سلامونه لکه ویډیو کوالټی رته وای ها دو سایډ مقبره تقریبا دینه مخ کې کلیپ کې مو یو ریکارډینګ کړی دی پارت 1 کې کتلې شي په یوټیوب چینل هم کتلې شي ها زو زوجا صاحب سید علی محله ټټار خل کوټ لګلن خپل حاجی وګدار خان دو والد صاحب حضرت علی عبد علی سجاد علی امین علی صادق علی صابر علی یاغه چې کوم دی والد محترم او الله دی وبشي زوجا نیاز الدین یاغه قبر ده مرحوم جلال خان جلال او با قبر ده الله دی وبشي زوجا امان خان یاغه قبر ده الله دی وبشي ذاتی قبرستان حاجی سلامت خان ول نعمت خان مرحوم الله شاتر خیل کوٹی گلان دیتا انٹری کو جی کوم نه شنواز انکل اینڈ حق نواز انکل یغه پر ریکویسٹ مونی نور نواز یغه نور نو هغه ریکویسٹ کړو دا جی کوم نه یغه مقبره ته رولو زوجا صاحب سلامت خان یغه قبر د الله دیو بشخی والا دی ورته په بهتر او جنتونو کې زی ویر کی دی پلا جی کوم نه حاجی دختر حاجی خانگل دا دی هغه قبر دی په دی باندې د نومه حاجی خانگل صاحب دا حاجی خانگل صاحب قاسم عمر یې ډیره سپو ویډیو ثانک یو ویری مچ برادر نو بس دو چې کوم نه دی تم رولو الله دې وبښي او والده والد محترمہ نور نواز حق نواز شاہ نواز رب نواز امیر نواز او دو دے طرف نہ چکم دے وڑی کے ہوندے کے غم لگا ولے دے بگی اللہ دی او بشی کول ورتے مغفرت دعا کرے بس انشاءاللہ کوشش کو ډیر لویه مقبره ده کنه دینه مخکې په کې تقریبا 50 منټ ریکارډینګ وشو اوس د بل پارت 2 کلیپ ده نو ان شاء الله کوشش کوو دې کې مته ریکارډینګ کوو او بس په جامه مقبره ټولو ته چې کوم ده مرحومه دختر علم شیر خان محله دوړخیل دا یې هغه قبر ده
دلته کې یو څوک افر دي دا وکړو بیا به پلس زو جالب ګل مرحوم سمر ګل ها شمس الدین کا قبر ده الله دې وبشي الله دې وبشي شمس الدین کا قبر ده دا چې کوم ده حاجی ولی الدین والد عبد الدین نیک نام الدین دار هغه قبر ده عبد حاجی بیا الدین هغه قبر ده حاجی رکن الدین خان دا دې هغه قبر ده الله الحاج شمس الدین حاجی امتیاز الدین پرویز الدین والد ترم هغه قبر ده حاجی فردوس خان شمس الدین کا قبر ده کرامت خان مطمئن با کامر او باب دیگر کنید شیرو تا ناسی ها ما خوی جی کتا با وطه بی مانان دالا جا مکبره دستر با دو خیری دو کهو بل بموزو کدی تا بسی بیا دا کنه موجا خواست هی جب دی رو لگا دا چی کم مده که لما مورو دا خواست کر که دی عثمان گل دا طرف طرف پوش بیده که ما طرف واتا سلام یا چا تا چا تا عثمان گل دا خواب انگلند که چی ده عثمان گل ما تای ما طرف نا دیر دیر دوا سلام خواه لگا ومی پی جندو که آقا وی او آخ که ده لگا ما طرف شبیر دی طرف پوش بلگلو مسلام که اتخار تا که بس بوس ما تسلام خواه بس دقا جی طول مکبره مو که دوز پاتی ده بس تو بیا کلی تسی کود لیتا زده خیجام زده انشالله انشالله بس حالا دیدار طولو باشی جمعه مبارک عریض دا و یموج دا قدر مازیگر از آن ساری جامع تا تیم بس تقریبا 20 منت دی نو بس دادا تا کهو دی مکبره گی خواه دا استارت کابر چی کنده حاجی مرحوم حاجی وزیر خان دا دیغی کابر دی اللہ دیو باشی ورسرا زوجا اول حاجی لحاظ حکیم زوج دوم لگا دویما زوج صاحب حاجی لحاظ حکیم محل نمامر خیل حاجی نثار الله خټک دا دیغی کابر دی ول منت الله خان دیغی کابر دی منت الله خان ول مسکیم خان اف کورت دیگران دیغی کابر دی الله پاک دی وبشی او تاریخ وفات غالبا بروز منگل عید الفطر کی رات چی کوم نه شوه الله دی وبشی مخکی بسودی خیر اسره ریکارډینګ د تکو ویلې چې دوی مو اخیری هغه ده بیا به دینه باد کړی تاسو زبط ګل ول الحاج خیال ګل مرحوم محل نما ورخیل دا دی هغه قبر ده شاکی تو دی پوره خلوړم کنه ته تر ته بس خوده مخ ته راوستي نو بس چې کومه خبره مو شته مخ ته راشي بیا هغه طرف ته مو لوړ شو بس دا ورته کوي الحاج خیال ګل ول خسته ګل هغه قبر ده الله دی وبښي په دې قبر مونږ یا ساغه نشته ستخته مخته نه ده ګوري حاجی فضل گل سن آف یوسف گل فادر آف زرمان امتیاز اینڈ وحید گل دا دیغی قبر دے اللہ پاک تیو بشی حاجی صاحب زوج امانت خان دختر اول رحمان دا دیغی قبر دے مخ کی پسی سو قبرونا ڈیر دی او دلدہ کی منزت ٹیم کام دے نو کوشش کو جی دی خیر اثرا زر زر دا ریکارڈی مو کو بس بیا با منزت سو مویا شیر ہون دا غلی موتا ناستے وقتی رسی مینا گل ولد حسن گل دا دی غی قبر دی اللہ دی او بشی او دی پلچی کم دی حاجی ویسال محمد ولد خیال محمد دا دی غی قبر دی اللہ پاک دی او بشی زوجا خیال محمد ناروی نماور خیل دا دی غی قبر دی اپ لور سرا احسان محمد زوجا صاحبا ملوک خان نامای دی کری دا نو بس دا طول دل دا کینی دا یمو یادی محل نه ما ورخیل چې کوم ده مقبره ده او دلته کې چې دوه دو قبر دي درې زوجا بیدار خان مرحوم هغه چې کوم ده بیدار خان محل نه ما ورخیل د زوجا صاحب ده الله دې وبشي ها د نصیحت ګل ولد یوسف ګل غالبا والد محترم نعیم ګل رحیم ګل یونس ګل الله دی وبښي دی هغه قبر ده حاجی خانه ګل خټک دا دی هغه قبر ده الله پاک دی وبښي او دی پلچی کوم ده په دې باندې اوس حاجی وزیر ګل حاجی وزیر ګل زوجا زوجا صاحب حاجی وزیر ګل دا دی هغه قبر ده
دپل چې کوم دی حاجی ظفر الله ول دی حاجی خیل ګل مرحوم والد صاحب وسیم الله ها دا دی وسیم الله دی وسیم الله دی والد محترم وسیم الله صفی الله رضوان الله هدایت الله دا دی هغه قبر دی حاجی صاحب ظفر الله ما الله پاک دی وبښي زوجه نظرګل محمد حسین سلام کوي وعلیکم السلام محمد حسین زوجه نظرګل دا دی هغه قبر دی الله دی وبښي رفی الله ولد نظرګل نمور خیل دا دی هغه قبر دی غالباً په ساؤت افریقا کې و دی هلته به پهچ زوجه شمندرګل هغې قبر دی او حاجی صاحب شمندرګل ول حاجی حمید دا د هغې قبر دی جنګلې ته نه ګیر چاپېره تل دي به دا یو څو قبرونه پاتې دي انشاءالله بیا به د نمو اجازه ته خلو ویلې چې جامې ته ځان رسوو مانځه ته او تقریبا وایه چې سامنی ما مقبره مو ټوله درته ریکارډ کړه که صابر حبیبی مرحومه الله دې وبښي حاجی حیات ګل مرحوم په مقام بلپاسټ هلته وفات شوی و ها دا چې کوم دی نو کچکول خان کچکول اوبه قبر دی محله نماور خیل دا د هغې قبر دی والد محترم محمد سعید خان محمد ایوب خان محمد یونس خان محمد جانزیب خان محمد اورنګزیب خان 4 جون 2005 کې چې کوم دی وفات شوی و محمد جانزیب خان خټک کچکول خان دا دی هغې قبر دی بیگم کچکول خان خټک دا دی هغې قبر دی الله دې وبښي الله دې ورته په جنت الفردوس کې ځایوېږي آپله چې کوم دی قیمت ګل ورسره آپله بیگم نعمت ګل د اوچت قبر حاجی سوناب ګل ټیکه دار خان نعمت ګل خان خټک XEN آپله شریک آیات سوجا صاحبه نعمت ګل خان خټک دی هغې قبر دی الله دې وبښي دا نعمت ګل قبر دی حاجی سوناب ګل خان ټیکه دار شریک آیات حاجی سوناب ګل خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي دی پله زوجه اول احمد خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي دی نه تاړه موته ده تختې او دو قبر چې کوم دی حاجی زوجه حاجی حسن ګل نامورخیل نامورخیل تاریخ وفات 1977 کې وفات شوی وه الحاج حسن ګل خټک ټیکه دار دا د هغې قبر دی 1985 کې وفات شوی بروز هفته اقبال حسن ایډوکیټ دا د هغې قبر دی په 1985 کې وفات شوی و پزل ګل وعید ګل وعید ګل ثنا فضل ګل یو کې ویلیج کوټ ټیکلان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي او دا دی هوا ګل ولمنیر خان هوا ګل ولمنیر خان دا د هغې قبر دی مرحوم ګلسیم خټک د هغې قبر دی په دې باندې اوس وګوره دی کې نو ما څنګه پاته لګي دا مره غټ ګنډی رای په باندې بوټي په باندې ځنګال ته نه جوړ دی دا نوما چې کوم دی یوسف یوسف ګل یوسف ګل دی دا یوسف ګل دی او دا رفیق حیات ګلشیم خان ګلشیم خان آپله چې کوم دی والد یوسف ګل نو بس دغه قبرونه دي ریکارډنګ مو درته وکړو بیډه ځکه کوو چې مانځه ټیم دی او تقریبا ټول مقبرې کې مو ریکارډنګ وکړو دا ضبطه ګل والد الحاج خیال ګل د هغې قبر دی الله دې وبښي منت الله خان دا خو مې درته وشیلو دی کې اوس دا ډېرې نومې دې سایډ ته دي والد صاحبه منت الله خان محله نماور خیل کوټلي کلان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي ما دغه څو قبره پاتې دي بس بیا به انشاءالله اجازه ته خلو خیستا ګل نما ورخیل دا د هغې قبر دی دا الله پاک دې وبښي دا بل چې کوم دی زوجه خیستا ګل مرحوم دا د هغې قبر دی حاجی حمید ګل محله نما ورخیل دا د هغې قبر دی زوجه حاجی اسماعیل خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي شهید مکرم خان ول وزیر خان دا د هغې قبر دی الله دې وبښي دا دوه قبر رانه پاتې دي دې پسې بیا راغلم بس انشاءالله بیا بسو
لیاقت علی خان لیاقت علی خان دا دی هغې قبر دی الله دې وبښي او دا چې کوم دی دختر نعمت ګل خان خټک دا دی هغې قبر دی لیاقت علی خان دا دی هغې قبر دی الله دې وبښي ول نعمت ګل خان مرحوم نعمت ګل خان بس دغه قبرې جوجې دی مقبرې کې مو درته وکړو بس یوسف علی شاہ کا مجھ خود ہوئے کا غالباً کا تری بدی ویڈیو زوجا نذیر خان دادی عقی کا برد ہے دا شیرو زوجا اول امیر زوجا صاحب اول امیر امان محلہ نما ورخیل زوجا مواس خان مواس خان دادی عقی کا برد ہے زوجا صاحب آغا مواس خان ولد خواس خان دادی عقی کا برد ہے دغا نذیر خان ولد مواس خان اللہ دیو بشی بس دو ٹھول مدد ہو شیلی دو آخری دو یو قبر پوتے دے امیر زمان امیر زمان امیر امان سوری امیر امان ولد مواز خان محلہ نما ورخیل بس ٹھول مقبرہ مدد ہو شیلا تو یوسف علی شاہ کنو سے الگ وسیم اللہ نارے پکی جون جو نریا ایک کا قبر تا دیویر غلم دو ویڈیو چی باندہ شی بس آخری کی چی پانچ دس منٹ پوتی شی بیائے ہو گرا لگا یہ ویڈیو نا ٹوٹل سمرا ویڈیو بھی آگے نا آخری پانچ دس منٹ یوسف علی شاہ کا جوائن دینا آگے تب دو ویڈیو یو زل بیا دل تک وہ شیو نعیم شاہ نعیم شاہ با قبر دے والد محترم ظفر علی شاہ خورشید علی شاہ یوسف علی شاہ دا دے آگے قبر دے اللہ دے وبشی الحاجن زوجہ صاحب نعیم شاہ زوجہ صاحب نعیم شاہ دا دے آگے قبر دے بس اس بمو یاد نہیں جزا تا خلو دی خیر اثر کلی طرف تا سو دیر زبردست موسم شو یو زلی بیا قتل چھے و ریز را تو شوی دا دے خیر اثر دینا مخ کی مو پارٹ ون کلپ کڑے ہو دوی مو یا پارٹ ٹو کلپ دے و بس پجام امک برابا نی لور سمرا وفات شوی خالک دی ٹول ورد مغفرت دے پارا دوا کوئے جمعہ مبارک ریز دا و دے رمضان مبارک بزرگا برکتی میاشتا دواگان قبلی دی جی بگی مجھتم پکی دواگان کوئے زانتم کوئے وفات شوی خالک دی دوتم کوئے او بس اوس بمو اجازت غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا زیری جو دی خیر سره په خپل پیج ائیډی زما کلی کوټلی کلان باندې او دا ویډیو خپل مو ګورې او نورو ملګرو سره شیر کی اجازه تخرو الله حافظ والله پامون.